تازه خبر هند پاکستان ته زبردست ګوزار ورکړ. د هند تازه اعلان په پاکستان اور بل کړ. هند افغانانو ته د ویزو ورکولو پریکړه کړې. درملنې لپاره تلونکي افغانان یې هرکلی کوي. دا چې په دې اړه وروستي مهم معلومات څه دي، تازه هند څه ویلي، بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د هند بهرنیو چارو وزارت لخوا د افغانانو لپاره د ویزو د بیا پیلولو اعلان سره سم یو شمېر هغه افغانان چې غواړي هند ته د درملنې لپاره ولاړ شي د دغې پریکړې هرکلی کوي. یو شمېر افغانان ناروغان خوښ دي چې افغانانو ته د هند د ویزو ورکول بیا پیل شوي دي. نږدې درې کاله وړاندې وروسته له هغه چې طالبانو د 2021 میلادي کال د اګست په 15مه نیټه بیا ځلي واکمني ترلاسه کړه، هند په کابل کې خپل سفارت وتاړه او افغانانو ته یې آنلاین ویزو ورکول هم بند کړل. خو په دې وروستیو کې د هند د بهرنیو چارو وزارت اعلان وکړ چې افغانانو ته یې د ویزو ورکول بیا پیل کړي دي. د هند بهرنیو چارو وزارت ویاند رندیر جی سوال د پنځم به پورس د جولای په 15مه نیټه په یو خبری کانفرنس کې ویل، هند افغان اتباعو ته د ویزو ورکول پیل کړي خو دا یو نه منل چې څنګه او له کومې ویبپاڼې څخه په استفادې افغانان کولی شي د ویزې غوښتنه وکړي. د کابلي اوسیدونکي چې نه یې غوښتل نوم یې په راپور کې واخیستل شي وویل چې د تیر جمهوري نظام پر مهال د خپلې لور د درملنې لپاره هند ته تلله او د طالبانو له بیا واکمنېدو او د هند د ویزې له بندېدو وروسته ستونزو سره مخ شوې ده. هغه وایي کله چې ویزه بنده شوه خلک له ستونزو سره مخ شول. ما به له ډاکټر سره آنلاین خبرې کولې خو هغه معاینات او درمل به په افغانستان کې نه و. لنډه دا چې سمه درملنه نه کېده که ویزې ورکړي نو د افغانستان خلکو لپاره به یو لوی سهولت وي. په افغانستان کې د روغتیایي اسانتیاو د نشتوالي له امله یو شمېر افغانان د درملنې لپاره پاکستان، ایران او هند ته ځي. خو تېرونۍ یو شمېر ناروغانو او په ننګرهار کې ځایي چارواکو ویلي و چې د پاکستان حکومت د تورخم دروازه د ناروغانو پر مخ تړلې. پاکستاني چارواکو بیا دا موضوع رد کړه او ویل چې دوی یوازې د هغه کسانو پر مخ دا دروازه بنده کړي چې په جالی میډیکل او تحصیلي ویزو دی هیواد ته د تلو په هڅه کې دي. د هرات اوسیدونکي ازیتا له ډېرې مودې راهیسې د خپلې کورنۍ د یو غړي د درملنې لپاره د هند ویزې ته انتظار باسي او اوس د دې خبر په اورېدو ډېره خوشحاله ده. هغه وایي پلار مې د سږو ناروغي او سالنډي لري. په افغانستان کې یې درملنه ونه شوه او باید له هیواده بهر یې درملنه وشي. اوس چې دا خبر خپور شوی هیله لرو چې د ویزې بهیر هم پیل شي. څو خپل پلار او مور هند ته د درملنې لپاره بوزم. د تیر جمهوري نظام پر مهال د هند د ویزو د ترلاسه کولو بهیر ډیره برخه د شهیر په نوم د یو شرکت له لارې ترسره کېده چې له تیرو دریو کلونو راهیسې فعال نه دی. خو اوس د هند د بهرنیو چارو وزارت په خپله ویبپاڼه لیکلي چې د ویزې لپاره تقاضا په آنلاین بڼه مني. د طالبانو حکومت له بیا واکمنېدو وروسته هند اعلان وکړ چې افغانان کولی شي د الکترونیکي ویزو غوښتنه وکړي خو له څه مودې په تیرېدو سره دا ویزې هم پر افغانانو بندې شوې. په تیرو دریو کلونو کې د ناروغانو سربیره د سلګونو افغان محصلانو زده کړې د ویزو د نشتوالي له امله په ټپه درېدلې دي.